سلام ښه پښتو میډیسین ته په دغه ویډیو کې به د بوردیتیلا پرټوزیس باکتریا مطالعه کوو. بوردیتیلا پرټوزیس یو کوکو باسیل باکتریا ده چې په انسانانو کې د تور ټوخلي یا ووفینګ کف یا پرټوزیس ناروغي منځته راوړي. تور ټوخلي یو ډېره خطرناکه ناروغي ده، خصوصا بیا د ماشومانو لپاره. دغه باکتریا د دې د مخه چې واکسین ورته جوړ سي په یونایټډ سټیټ کې بیا په هر کال کې د 10% د 20,000 خلکه مړه کول. خو کله چې ورته واکسین جوړ سو نو د 3 کالو په جریان کې به د 100 څخه هم لږ کسان د ټول ټوخلي ناروغي څخه به مړه کېدل. دا راښیي چې د پرټوزیس واکسین څونه مؤثر دی د دې ناروغۍ په له منځه وړلو کې، مګر بیا هم دغه باکتریا دغه ماشومانو ژوند تهدیدوي کوم چې د پرټوزیس واکسین ته لاسرسی نه لري. نو دغه علت دی چې موږ د طب محصلین باید د پرټوزیس باکتریا مطالعه کو او په دې پوه سو چې دغه باکتریا څنګه د تور ټوخلي یا ووفینګ کف ناروغي منځته راوړي او څنګه د دې ناروغۍ په مقابل کې ماشومانو ساتنه موږ کولی سو. نو که وګورو بوردیتیلا یو ګرام نیګیټیو روډ شکله باکتریا ده چې خپل مریضي په تنفسي سیستم کې منځته راوړي. نو بوردیتیلا یو ګرام نیګیټیو باسیل باکتریا ده. اوس که چیرې پاتوجینیسیس ده د بوردیتیلا پرټوزیس باکتریا ته راسو نو باید اول ذکر کوم چې دغه باکتریا یوازې په انسانانو کې ناروغي منځته راوړي، یعنې دغه باکتریا په حیواناتو کې نه پیدا کېږي. نو ځکه انتقال یې د یوه شخص څخه د بل شخص ته ترسره کېږي. داسې چې کله د تور ټوخلي ناروغ وټوخي نو د هغه د ټوخي سره د بوردیتیلا پرټوزیس باکتریا محیط ته ځي او سالم شخص ته د ډراپلیټس په واسطه باندې انتقالېږي دا باکتریا، چې بیا دغه باکتریا د سالم شخص په تنفسي سیستم خصوصا په کثافاتو کې یا هوایي لاره کې د تنفسي سیستم دغه باکتریا د پرټوزیس یا تور ټوخلي ناروغي منځته راوړي. په دې ډول سره کله چې دغه باکتریا و هوایي لاره ته داخله سي نو دغه باکتریا د هوایي لارو د اپیتل حجرات سره اټچمنټ یا مښلیدل رامنځته کوي، چې دغه مښلیدل یا اټچمنټ د بوردیتیلا باکتریا د ځینو خاص ساختمانو په واسطه ترسره کېږي لکه پلامټوس هیماګلوټینین، اګلوټینین او فیراکټین. نو کله چې بوردیتیلا باکتریا د دغه ساختمانو په وسیله د هوایي لارو د اپیتل حجرات سره اټچمنټ یا وصل کېدل رامنځته کړه نو دغه باکتریا شروع کوي په ځینې خاص توکسینو په جوړولو سره لکه د تراخیل سایټوټوکسین. تراخیل سایټوټوکسین څه کار کوي؟ دغه ټوکسین د هوایي لارو د اپیتل حجراتو د سلیاوو د فلج لامل ګرځي. په نارمل حالت کې دغه سلیاوې په هوایي لارو کې چې کوم مخاط موجود یا کوم اجنبي اجسام موجود وي دغه سلیاوې د خپل خاص حرکت په واسطه باندې دغه مواد د هوایي لارو څخه باسي وسطونې ته او هوایي لارې پاکې ساتي. نو کله چې د بوردیتیلا باکتریا د تراخیل سایټوټوکسین په واسطه باندې دغه سلیاوې فلج سي نو هغه مهال چې په هوایي لاره کې د لندبل لپاره په دوامدار ډول باندې تولیدېږي هغه ټوله په هوایي لاره کې پاتې کېږي. نو کله چې دغه مهال دلته پاتې سي نو دا د هوایي لارو په اپیتل حجراتو باندې د مخاط یوه طبقه جوړوي. دا چې زیات مقدار مخاط د هوایي لارو په اپیتل حجرات په سطحه باندې موجود دي نو ځکه د اټونوم اعصاب د لارې د ټوخي ریفلکس یا کاف ریفلکس تولیدېږي تر څو هوایي لارې د ټوخي په واسطه باندې پاکې کړي. نو دغه دی چې د تور ټوخلي مریضان یو ډیر قوي ټوخی لري. خو بیا هم د پرټوزیس په ناروغي کې اصلي مشکل دا نه دی. اصلي مشکل د یو بل ډول ټوکسین چې د بوردیتیلا باکتریا په واسطه باندې تولیدېږي چې ورته پرټوزیس ټوکسین وایي. اصلي مشکل د دغه ټوکسین په واسطه باندې رامنځته کېږي. هغه داسې چې دغه ټوکسین کوم لمفوسایټونه چې د وینې په جریان کې موجود دي نه پرېږدي چې دغه لمفوسایټونه د وینې د جریان څخه ووځي، یعنې نه پرېږدي دا ټوکسین چې لمفوسایټونه د اکسټراوازیشن وکړي. د اکسټراوازیشن لپاره چې لمفوسایټونه کوم میکانیزمونه لکه میګریشن رولینګ ترسره کوي دغه ټوکسین د لمفوسایټونو دغه میکانیزمونه خرابوي. نو بیا لمفوسایټونه څه کوي چې انساج ته لکه ټایمس او تورې ته ولاړ سي نو لمفوسایټونه ټوله چې د وینې جریان ته راځي هغه ټول د وینې په جریان کې پاتې کېږي او دغه په شخص کې لمفوسایټوزیس منځته راوړي. نو دغه علت دی چې کله موږ د پرټوزیس و مریض ته د وینې معاینات وکړو نو موږ به وینو چې د هغه په وینې معاینات کې به موږ لمفوسایټوزیس یا لیکوسایټوزیس ووینو ځکه چې لمفوسایټونه د هغه په وینې جریان کې سره راټول شوي دي. د دې ترڅنګ پرټوزیس ټوکسین د تنفسي سیستم او د هیستامین په مقابل کې ډېره حساسي کوي. ځکه نو
د هیستامین تر تاثیر لاندې د تنفس سیستم او وینې نفوذي قابلیت ډېرېږي او بالاخره د هوایي لارو د اپیتل حجراتو د پړسوب منځته راوړي چې دغه پړسوب په نتیجه کې هوایي لارې تنګېږي او مریض ته نفس تنګي پیدا کېږي. د یوې خوا خو د مهار د موجودیت له کبله مریض ډېر قوي ټوخی لري او د بلې خوا د پرټوزیس ټوکسین تر تاثیر لاندې په هوایي لارو کې پړسوب منځته راځي، هوایي لارې تنګېږي. نو دا چې یو ډېر قوي ټوخی موجود دی او د بلې خوا هوایي لارې تنګې سوي دي چې دغه دوه حالتونه د مریض حالت ډېر خرابوي او کیدای شي چې مریض د مرګ سبب هم وګرځي که چیرې په صحیح ډول باندې دغه مریض مراقبت ونه سي. اوس به وګورو چې د پرټوزیس مریض څه ډول اعراض او علایم لري. د بوردیتیلا باکتریا د یو څخه د 2 هفتو پورې انکوبیشن پیریډ لري. د 2 هفتو څخه وروسته لاندې کلینیکي اعراض علایم په 3 مراحلو کې مریض ته پیدا کیږي. اوله مرحله یا کترل سټیج، په دغه مرحله کې مریض یوازې ټوخی لري او سنیزینګ لري. دا چې بوردیتیلا باکتریا دغه مریض په خپل تنفس سیستم کې لري نو مریض ته په کښته درجه تبه هم پیدا کیږي. په دغه لومړۍ مرحله کې دغه ناروغ ډېر ساري وي او دغه مرحله کېدای شي د 2 هفتو پورې دوام پیدا کړي. د دې څخه وروسته مریض پاراکزیسمل مرحلې ته داخلیږي چې په دغه مرحله کې نو د مریض ټوخی ډېر قوي کیږي، همدارنګه د ټوخي سره وافینګ نوایز ورته پیدا کیږي چې په دغه وخت کې نو مریض په داسې ډول باندې ټوخي. د دې ترڅنګ مریض ته د ډېر ټوخي څخه استفراغ او سیانوزیس هم پیدا کېدای شي چې دغه مرحله د یو څخه د 4 هفتو او یا هم د دې د ډېر وخت لپاره دوام کوي. نو که چیرې په دغه وخت کې د مریض صحي مراقبت وسي نو بیا مریض بیرته ښه کېږي او کنولسنس مرحلې ته یا د نقاحت مرحلې ته داخلیږي چې په دغه وخت کې د مریض ټوخی ښه کېږي او هوایي لارې بیرته خلاصیږي. د لابراتواري معایناتو لپاره موږ کولی سمپل د پزې څخه واخلو. که چیرې سمپل څخه سلایډ جوړ کړو او د مایکروسکوپ لاندې ورته وګورو نو د بوردیتیلا پرټوزیس ګرام نیګیټیو باسیل باکتریاوې په داسې ډول به ووینو. همدارنګه دغه سمپل موږ کولی شو چې کلچر کړو په بورډیټ جینګو اګر کې چې دا د بوردیتیلا دپاره یو خاص اګر دی چې وروسته به په دغه اګر کې موږ د بوردیتیلا دغسې ډول کالونیانې ووینو. د بوردیتیلا باکتریا دپاره انتخابي درمل ازیترومایسین دی، خو د دې انټیبیوټیک ترڅنګ باید مریض ته لاندې مراقبتونه لکه اکسیجن تراپي، د هوایي لارو څخه د مهار ایستل باید ترسره شي. د بوردیتیلا باکتریا د مخنیوي لپاره 2 ډوله واکسینونه موجود دي چې یو یې اسیلولر واکسین دی او بل یې هول سیل واکسین دی. په اسیلولر واکسین کې د بوردیتیلا باکتریا ځینې ساختمانونه لکه فراکټین، پیمبریا، همدارنګه کمزوري شوي پرټوز ټوکسین و یو شخص ته ورکول کېږي تر څو د دغه شخص ایمونیټي د دغه انټیجنیک ساختمانونو په مقابل کې انټي باډي جوړ کړي. دغه واکسین عموما د ډي ټي پي په شکل ورکول کېږي، یعنې ډیفتیریا، ټیټانوس او پرټوزیس 3 سره واکسینونه په یو ځای یا په کمباین شکل باندې مریض ته ورکول کېږي. دا واکسین موږ ماشومان ته په 2 میاشتنۍ، 4 میاشتنۍ او 6 میاشتنۍ کې ورکوو. بل هول سیل واکسین دا فعلا په یونایټډ سټیټ کې نه استعمالیږي ځکه چې د دغه واکسین د استعمال څخه وروسته په هرو 1 میلیون کسان کې یو نفر ته انسفالایټایټس پیدا کېږي. نو ډېره مننه چې ویډیو مو در پای پورې وکتل. که چیرې غواړئ چې دا رقم نورې ویډیوګانې هم وګورئ نو زموږ پښتو میډیسن چینل ته سره سبسکرایب کړئ. همدارنګه کولی شئ چې زموږ پښتو میډیسن فیسبوک پیج ته سره لایک کړئ. که چیرې سوال لرئ یا پیشنهاد لرئ نو زما سره په کمنټ سیکشن کې شریکولی شئ. نو در بلې ویډیو پورې د خدای په امان.